السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا دا تشير وغوجود بواي عبد الشحف كلي بفترمي أولا دو پخير سرا پيل كلي أرغل يونن راز دا يو دا سامدل گي دا كيمي مزمون تا لمرأي برخمو مكتور اندي كلي وا أو كسي دوهم برخور اندي گو تو دوهم برخ كيمو زني مسائل را خلاصي دي فاز دا كمبوينس دا دي محلول دا جزا وي أو دي محلول جوري دل دي پده باني خبري كيو يو سا أو تاستي وراندي كو لمرأي رازو پاس پاس باندې خبرې کوو چې پاس څه معنا پاس دی و محلول هغه برخه چې په هغه کې دی و بحث هغه برخه چې یو شاید کیمیاوي یا فزیکي خواص ولري پاس بلل کیږي اني لږ تعریف کچې ته دی و محلول وي له هغه څخه هغه برخه چې په هغه کې یو شال کې ویل چې د خواص وی دی هغې باندې یو شال کې ویل چې د خواص ولري اته فاز ولري دی اوس او پیوما دیو محلول هغه برخه چې یو شان کیمیاوي او فیزیکی خواص ولری فاز ولری دیو محلول یا دیو سیستم هغه برخه چې یو شان کیمیاوي او فزیکي خواص ولري پاس بلل کیږي عموما متجانس محلولونه چې څومره متجانس محلولونه دي دا یو فاز لري ځکه یو فاز لري که چېرته موږ متجانس محلول تعریف د متجانس محلول تعریف سره موږ ګورو بیا هرې هم په ټولو برخو کې د انسان په ټولو برخو کې کیمیاوي فزیکي خواص یو شان وي د متجانس محلول ای هم کوټو به کې کې مې بیا دې کې حواس یو شان وي اني داسې کومه بلا ا سیما یا سیستم ته کې نه لیدل کیږي تر څو د هغه کې مې بیا دې کې حواس د نورو برخو څخه جدا وي مثلا یو لوخه مې راوخستو یو لوخه مې راوخستو په دې کې دا اوس اوباما چوما او بوران پکې چوم بورا اوبه بورا پکې چوم او سره ام لړم یې نو په دې وخت کې د سیستم دلته د سیستم په ټولو برخو کې چې هر برخه کې کچې ته وګوره کیمیاوي او فزیکي حوال به یو شان وي ان کچې ته هر ځای کې ته وګوره وای ګوره په هر ځای کې وای د هغې کوم فزیکي کوم کیمیاوي خواص چې لري د محلول په هر برخه کې یو شان وي نو کچې ته چې ته وګورو دا پاس هم یو پاس لري دا بیا یو پاس لري پاس کا مطلب دا دی چې یو ساحه چې په هغه کې کې میوي چې یو هغه کې ځان دې کې میوي چې حواس ولري اته یو پاس ولري دی اوس بل بل راغلو دلتا دې مدې وته مونږ دري ماده وراچو اته ته وو دې ته یو ماده اوس دې زم پلان دې بلا بلا وراچو دلا ول ماده وراچو چې مو سره نوم نه ماده دې ګرون څخه درندوي ابيکت دې بل چې وي دې څخه لگا الګ وي سپکوي به دې جاته دې او بلا امر لا دې تاسو وراچو کرپټو څخه سپکوي هغه دې ځای ته راشي نو په دې وخت کې دا څنګه چې دا یو غیر متجانس مخلوط شو لکه چې انسان په دغه کې خواص یو شان نه شول او دا د دین لای په یو ډول خواص دي دا د دې په بل ډول خواص دي دا د دې په بل ډول خواص دي د داس کې یو ډول خواص دي داس کې بل ډول خواص دي دا د بل ډول خواص دي نو چې ته نو متجانس مخلوط هم نه شو ویلې دا غیر متجانس مخلوط تا دا درې پاس لري ځکه تر دې ځای نه تر دې ځای پورې دا مونږ تیګه چې دي دا سیمه کې په بحث کې یو ډول خواص دي
io passo. Passo, io passo. Oh, tal design, tal design puri, come si macida? Come si macida? Da ham io lo salasari. Da bal passo. Da ham io passo. Oh, tal design puri. Via bala madada ham. بلو کی نیو فیزیکی خواص ری کو کو کی نیو فیزیکی خواص یو شان دی اوادی دی دی دان تر دی دان کو مسی مچ دا نو دا بل پاس ولو تا سو ولی تے چی او گئی مت جان اس باب لو تا سو پاس دا ودل گری پاس دا ودل نو ہا باب مت جان اس باب لو چی دا دعا یا سو پاس نہ دری یا با دعا پاس دا لری اخی کی ہا دی با پاس دا یا نو یا یا سو پاس دا لری تے حد دے مدن کا دری مدن دی سو مدن دی زو دری اس نو چی دا تین نو دا پاس ویل دی پاس مطلب کوئی شوی وای تاسو چې دی واسه ستاسو هغه برخه چې دی هغه ټول چې هر کې نیوی چې هغه برخه چې یو شت کې چې د خلاص ولري مدرن په دالته کې مدرې مدې چې ول درې مدې خدا مدې چې دی یو بل کې خلل شوی نه دی متجنس مخلوط نه دی بلا بل په بعضو کې خپل ځینې نه ولې دی یو عام ځا چې په بیخ خپل ځای نه ولې دی بلې په مکمل ډول بلې مدې چې دی مکمل ډول په دم په زمين سیمه کې خپل ځای نه ولې دی او بل بل نه ولې چې ولې دی په سر برخه کې په مکمل ډول ځای نه ولې دی نو دې درې پاتې باندې دا چې لومړی مدې چې وا هغه یو پاس شو دا چې ټول کې نیو فزیکي خواص یو شان دي په والا برخه کې نو په دمن دي نه بل کې چې په مدې ځای په مکمل ډول خپل ځای نه ولې دی دا بل پاس شو په دې نه برخه کې کوم ځای نه ولې دی بل پاس شو دې دا پاس ویل کېږي بل ترازو کمپوننټس دا کمپوننټس ترازو دیوا محلول جوړون کې اجزاوی دی کمپوننټس کو نه مایلی ان یو محلول چې دی کوم اجزاو یا کوم برخو څخه جوړ شوی دی دې ته کمپوننټس ویل کېږي دیوا محلول جوڑاون کی باتیں دے کمپوننٹس بنایا ہے کمپوننٹس کو نما یا دیو او کمپوننت ته وايي دیوا محلول جوړون کی برخه د کمپوننت په نامه یاريږي ان یو محلول چې د کوم برخه څخه جوړ شوی وي اته کمپوننت ویل کیږي په همدې صورت کې محلول چې د لږو برخو څخه جوړ شوی وي چې یو ته حل کیدون کی ماده ویل کیږي یا محلل او بل ته حل کیدون کی ماده ای بل ته حل کوون کی ماده ویل کیږي محل هم ورته ویل کیږي دی محلول ته موږ ساتو کې محلول د ټول ځای څخه جوړ شوی دی د دوه ځای څخه جوړ شوی دی محلل محلل یا حل کیدون کی او حلون کی حل کیدون کی ته محلل ویل کیږي او حل کوون کی ته محلل ویل کیږي ا دته مالیکول د محلول اجزا او حل کیدون کی او حل کیدون کی او حل کوون کی محلل یا محلل دا اوس ته کوو حل کیدون کی څه وایي هغه ماده دا چې په حل کوونکي ماده کې په کوچنیو ټوټو تجزیا شي حل کیدون کی مدا څه ته ویل کیږي حل کیدون کی مدا هغه مدا چې په حل کوون کی مدا کې کوچنی ټوټو تجزیا شي دا حل کیدون کی مدا ویل کیږي یعنی مثلا لکه بورا بورا یو حل کیدون کی مدا ځکه چې په اوبو کې حل کیږي په کوچنی ټوټو تجزیا مثلا په حل کې دوم کې مدا کې په حل کوم کې مدا کې بوتې ټوټه تجزیا شي اوس حل کې دوم کې مدا مثلا ګراش وا او حل کوم کې مدا او بش ولې هر کله چې او با
بورا او بوتا ورواچو نو بورا په وګو کې په کوچنی ټوټو ته تجزیه کیږي چې دې ته حل کېدونکي ماده ویل کیږي لکه تیشا لکه بورا مالګه لکه بورا مالګه نور بلابل مواد حل کیږي بلکې دا حل کوونکي ماده ده یا محلله هغه ماده دا چې ځان کې د حل کیدونکي ځان کې د حل کیدونکي مادے دے حلولو بزان کے دے حاد بزان کی دے حل بدون کی مادے دے حلولو وان ملے لی وان ملے لی حل کیدون کی ماده یا محل سطح ویلیگی حقا ماده ده چی پوزان کی دی حل کیدون کی ماده دی حلول قوان ولری اینی پوزان کی کم ماده چی پوزا کی حل کیگی لکه پاسی موخیل برا مالگا اگا ماده باید پوزان کی حل کی بیتا حل کیدون کی ماده ویلیگی لکه او با تیل اتی نور لکه او باش ول ته څه دغه مواد فل دا شه زن شایان دي په ځان کې حلول شي بلا بل شایان موجود دي زن لا دا شایان دي چې او به په ځان کې حلول شي خو بیا دې نور مواد دي حق ته په ځان کې حلول شي نور شایان په ځان کې حلول شي دې مواد دي او به په ځان کې حلول لکه وړي لکه وړي یا تیل کته ته مو وړي یا تیل او بده ورواچو مونته څه بهو ګوري چې وړي تیل با دیو په سر باندې راشي اینه هیڅ کله دا نصر حلیږي او په دې کې یو لوی یو قانون هم دی دی باندې چې ورته مواد ورته مواد کې خلیږي نو مثلا قطبي مواد قطبي کې خلیږي غیر قطبي مواد غیر قطبي مواد کې خلیږي او ځینې لګرام لري مثلا د مالیکولې دي محلول جوړیدل دا پاتې شی وي بل د محلول جوړیدل محلول دې څه معنا لکه څنګه چې تاسو مخکې مویل دي چې اتومونه د کیمیاوي اړیکو پر بنسټ جوړیږي او مالیکولونه جوړوي او مالیکولونه چې د بیلابیل اړیکې لري او بل سره لري بیلابیل اړیکې لري مثلا ځنه چې د غیر قطبي اړیکې لري لکه هایدروجن سولو سی اچ فور شولا بل چې ځنه چې د قطبي اړیکې لري لکه اوبه شولا او سپیشل یا د میډیټی صاف شولا بل چې دا ان غیر ایونی اړیکې لري لکه سوډیم کلورایډ شولا سودیم کلوراید چې دی د امونیا لري چې د اشتراکي اړیکې لري د امونیا شولا ایوډین شولا او اسی نور مواد هم شته د اړیکې لري نو دا مواد چې دی ورته مواد ورته مواد کې حلیږي دا یو قانون دی د دې څخه استفاده کیږي بده بهرنیو جوړولو کې مثلا د قطبي مواد چې د قطبي مواد کې حلیږي نو دا د شبې څخه یو محلول جوړو غیر قطبي مواد په غیر قطبي مواد کې حلیږي نو دا شبې یو محلول جوړو خو ځینې مواد چې دی لکه غلري مثلا او بچی دی چې یو قطبی مالیکول دی په سودیم کلورایډ چې دا یو ایونی مالیکول دی ایونی اړیکې لري او بچی دا او بچی دی قطبی دی دا یو بل کې خلی دی مثلا سودیم کلورایډ پر واخلو او بوته واچو دا او پور او هغه تجیاشي او اړینو په تجیاشي بیا مثبت جامع کلورین مانته تاسو ولې دل چی دا خو هیڅ کې نه وی ما لګیتا ما دا ولې کا تاسو زم کو درای چې کله بوتا واچو ول بوتا ان چې بوتو اړینو دل چې کی چو سیدم کو سیدیا مثبت اړیندا بل چې دا کلورین منفی اړیندا په دې باندې چې کی خو او کچه ته وګورو حزوی مرکه بعد شې دي او غوزی مرکبات دا هم په اوبو کې اخلي نه هم چی غوزی مرکبات چی دی
dia kata kat ibu saya hari ke bazar dah. Di depan asas kita tak kita ke hari ini cuba buzi mereka bahas si di OH group lari. Buzi mereka bahas di OH group lari. No OH group kita di ibu dari OH group saya yau syanda. Masalan, dah ubah ni. Kita tak dah lari kerja su H. La beta OH. Da ham ubad. Da yubu ham yom shakal lay. Ubum gara ham di kada shur. To kajay ta uguru. Ubu ki ham OH da ki da. Ko guzvim la ki baat. Kata su chita ugurai. Guzvim la ki baat. Ham OH guru pilari. Ta sabau ye li ko na ham sen ke. OH guru ham chita yubu nuzo ki basa fil gari vi. Cho guzvim la ki baat OH guru pilari. Ta ta OH guru chita di ubu di OH guru sa vaya usha handa. तो जितने पास आज गुज़री मरे के बाद पूबू की हालीगी। तास इन्होंने मावाद हम चाची प्योबल की हालीगी अड़िकी कैसा हम ची अड़िकी सर तोफ़ी दे रहे हैं हम को बस प्योबल की सर हालीगी। आदाओ दिनांक जिस अमूंदर्स ची मार्च में हम ज़हीन तोफ़ ताऊलान दिख रहे हो इंचला नूर दसन तो बम राजू दस زمون چینل مو سبسکرایب کړی نه وي زمون چینل سبسکرایب کړئ ترڅو زمون درسو تاسو در ورسیږي زمون درسو تاسو برخمن شئ وخت مې ضایع مه تېروئ درسونه وګورئ او که چېرې تاسو کومه پوښتنه لرئ زه تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې خپل د فیسبوک پاڼې لینک او د واټساپ د موبایل نمبر هم پرېږدم تاسو کولی شئ له هغه لرې ما سره اړیکه ونیسئ یا ته کمنټ پرېږدئ کومه پوښتنه تاسو لرئ نو زه انشاءالله تاسو ته د هغې پوښتنې ځواب درکوم. نو سلام.